د قیامت په علاماتو کې یو علامه دا ده چې یوې علاقې والا به جومات له امام نه مومي، امام به ورته نه میلوي، یتدافع، یو بل له بجیکي ورکوي. د حدیث امام احمد بن حنبل، امام ابو داود، امام ابن ماجه راوړی. ولې څه مطلب دی؟ دغه دوه مطلبونه واضح دي. یو ده د قیامت ته راتلو یو نښه دا ده چې یو جومات والا به یو بل له دیکي ورکوي خو امام به نه میلاویږي. دلې څه مطلب دی؟ یو بل له به دیکي ورکوي، نو یو به یو ته وي ته مخکې شه، بل به بل ته وي ته مخکې شه. دلیل دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی جهالت به دومره عام شي چې څوک به نه وي چې دې قوم له امامتي ورکوي. خو دا نه ښه واضح ده، او پښتنو کې بیا ښه واضح ده. موږ چې کینو خپلو بیټکونو کینو، د دې علماو غریبانانو داسې حشر وکړو په خبرو اترو کې چې تپوس یې مه کوه. مولوي صاحب نن دا وکړو، مولوي صاحب خو نن پلاني ګاډي کې ناست شو، او مولوي صاحب خو نن تر دې چې په دې باندې یعنی مولوي صاحب نن خوراک وکړو، نن یې غوښه وخوړه، نن مې لیدلې وه قصابي ته ولاړو غوښه یې وړه، دا پیسې د کوم ځای نه راځي، دا شی د کوم ځای نه راځي، دا د کوم ځای نه راځي. او چې امامتي وکشي نو بیا دقه د نام نهاد مفتي کورنۍ مفتي بیا دیکه کوي لکه خرچ اوبو ته گزاري، خدای مانځه ته نه ورمخکې کېږي. نو چې دومره نري نو بیا مه ورمخکې شه، کنه د امامتي ته کوه سله به د امامانو پسې خبرې کوي. نو دا نښه ښکاره شوې ده چې یو علاقې والا ته به امام نه میلاویږي چې ورمخ کې شي، یو بل به دیکي ورکوي. ته ولګه ته الګه ته الګه ته ده بازل اقو کې دي سشتي مشرانو نه تپوس کوي هغوی ترې دي کیسو ښه پته دی چې کوم اوس ولا الحمدلله سنه سره دي خلکو هغه علم ډیر شو، قرآن او حدیثو ته ورسید. یعنی ته د مشرانو نه تپوس کوي چې هغه وخت کې څه حالات وو. او زمونږ والد صاحب مونږ ته قیصه کوي، ولا وي وي زه جومات کې وم هلته کلي کې، او مولوي صاحب رانغی. نو بس بیا یو مشر ودرېد، اواز یې وکړو چې الله وبخښه، ټول ځان ځان لمونځ وکړي. مولوي صاحب نشته، ډک جومات ځان ځان لمونځ وکړي. لکه ولې مولوي صاحب نشته؟ اوس په ټول جومات کې یو داسې نه شي چې مخکې شي امامتي ورکړي. دغه نښه ده چې ښکاره شوې ده چې یو علاقې والا به امام نه مومي چې دوی لپاره امامتي وکړي. ولی به امام نمومی؟ چې ټول به جاهلان دي، څوک به پکې د دې حقدار نه وي چې دې محراب ته ورمخکې شي. دویمه معنی دا ده یوې علاقې والا به یو بل دیکه کوي، یو به وایي زه امام کېږم، او بل به څه وایي زه امام کېږم. په دغې د لاسه به په جومات کې امام نه جوړېږي، ځکه که هلته ته ورمخکې شي امامتۍ ته زه دې دیکه کوم، او که زه مخکې شوم جو ته مې دیکه کې، د هغې د لاسه به جومات څه شړ به پروت امام به نه میلاویږي. دا نښه هم ښکاره شوې ده. نن سبا دا حالات دي، او د دې امامانو نه هم خلک یو دغه جوړ کړی دی چې لکه حدیث کې خدای دی چې انما جعل الامام لیؤتم به، امام دې دپاره دی چې خلک یې تابعداري کوي. خو زموږ په ډېرو علاقو کې امام د خلکو تابعداري کوي، خلک د امام تابعداري نه کوي، امام د خلکو تابعداري کوي. ولی صاحب نن دې دا بوج ډېر اوږد نه کړو، هغه وخاندي ښه چې سبا نه به یې لنډ کړو. بیا بیا اواز وکړو وي دا مونځ یې ډېر لنډ نه کړو، چې سبا نه به یې اوږد کړو، ډېر وختي چې نه کړو نه چې دا وخت به یې کړو. امام دې دپاره نه دی چې ته د خپل انډر لاندې ساتې او روزانه ورته نوې نوې خبرې کوې. امام دې دپاره دی چې ته تابعداري وکړې. او دا ال د صفت پیدا کیږي په امام کې چې کله دې د خلکو نه تمه ساتي، نو بیا هر چاته خاندي راخاندي. او بس څوک پې مونځ وختي کوي، او څوک پې ناوخته کوي، څوک یې پې اوږدوي، څوک یې پې لنډوي. او دا کې سره وایي لکه وخت شوی دی پاسه مولوي صاحب اقامت وکړي، لکه موزنه اقامت وکړي، پلانې صاحب نه دی راغلی، لږ صبر به وکړو. نو ته امام داسې شي،
ته پلانی سیب ته نه پلانی خان سیب نه راغلی ملک سیب نه راغلی او هغه نه راغلی او دغه نه راغلی زه د یو امام سره مله وشی وم هلته پاکستان کې نه هغه ما ته دوی وی دی کل مې اراده وه چې را تراوی لږې په ارام کومه دغه ملا څوک چې ما سره مله وشی و بدعتي و پخپله چې ما سره طبیعت لږې رالږي نو کله نا کله رابطه کوي هغه راته هلته خبره کوله زړه مې کېدو چې دی پلې را تراوی بلکل ده سنت و مطابق کومه او چا پری نخواد چا وی پری نخواد که تول تا نن وگد موزده و که نن دیده چلو که نن دیده چلو زمین یو ملگره ده اگه دلت ده سودارب که پاتیشه و ما و اگه یوزه ده انگلیش ده سبق من یوزه ویلو بی اگه نر پاکستان تلتاو اگه سر زمین لو شه و منو اگه ما تا قیسه کولنو و امام نور اگل زور مخی شو منزد اخوه موز دیسه پارام که لگه سنگ چی دلتا کی وی موز ما خاک کشادو که خیست وی سلامی او گرز و اگه یورپا سر وی چی و ابیانو تا خوی پا اوگد موز پیسی ملاوی گی تا لسو پیسی در که چی موز دی اوگد کرده و ابیان که موزون اوگده اینو خواهو تا پیسی ملاوی گی تارا پسی رزای ندیسی و ابی جول کرده موز دی اوگد کرده نه وابیانو تا پیسی نمیلوی وابیانو تا پیغمبر حدیثونه بیلوی ای که داری چی منزو پارام که پی اتمنانو پی سکون بکه نو آلتا دا امام غریب دلی طول علاقه تا بداری او کارونا پیم که اکثر مولای سبدا کارو که مولای سبدا کارو که مولای سبدا کارو نو اللہ ایدیسی حالاتو لمنگا ساتی غلطی دی طرفینو نئی کلا جمعات والا طول دی امام حق نبی جنبی دی نئی دی امام حق دی حدیثون برایشی چی دی امام هم حق دی او پا دی امام بانی هم حق دی او دوی مسئلہ پا امامانو کیشی چی کلا اگوی دا خلقو ندیر تمی سایتی و هر چا تا جی جانو زن زلیل کی وی ایدالی سم بی آقا غریب دا گشن جون تیرے ما خبر دی پوری رواق است چی یو بل دی که کئی خو امام با نمیلی اولی با نمیلی زبا امام او نتبا امام او زبا امام یو بل بشی که تو نکی دی امامانو که دی قصه اولی دونه حیران بشی نو خوا خبر می کولو یو اللہ مخد مسئل راوست دن اجدی میشی دکی دلتیو جماعت امام دی ام پاکستانی دی او موزن دی ام پاکستانی دی نا موزن پا امام بانی شکایت کرده چی دی نرازی دی جماعت نویسته او ده دلتی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث دی چی یو بل بدی که کئی دی جماعت امام بنا ملاوی نا چی یو بل دی که کئی چی نا زی امام که زی امام که زی امام که پوشا چی دوی دی امامتی نا مزدوری جوڑا کلی دا صرف دا واری بس زی دی محراب که ادرگی ما تا تنخواه ملیگی ما تا پیسی ملیگی دیر پار لیگی نو دوانا مطلبون برابر دی اگر هر مطلب والی خدا لخه حکار شیوی ده یا با یو بلدی که کئی سوک با نمخی کیگی زکی جتول با جاہلین او یا با یو بلدی که کئی یو بویزه امام کیگم بلویزه امام کیگم جمعات بشل پروتی امام بینه ملیگی او جمعتون شرط دی در اسم پراتی چی علاقی والای نپریدی دیسی دیسی شرطون کی ما یو وقت کی اعلان لیدلو پا انڈیا کی یو جمعت خالیو او داگی دو پر امام پکارو ناگر کس دیر ناشنا اعلان لیکلو اگر اعلان دا لیکلو شو جو بیز همون امام پکار دی او چی داگا واز خیستهی علم و سری چی دی جمعی خطبم کئی او دیر بغوری که دی سعودی عرب دی نوشتیان نفاری گئی ما خام کی بولو تا سبقم وی ما زگر که بیو درسم کئی بانگ بو سرم وی
او کچرته جنازی زمون جنازو له بمزی کم جی کی مړی وشینو ختمونو له بمزی او دای وګد قصه دی چې لیکلی او تنخواه به ښه مزیدار ملوي خفه کو به نه 5000 روپۍ به ورکو خلکو د امامانو هغه قدر نه دی پېژندلی یو الله دا خلک کوم ذلیله کړي دی هغه سړی ذلیله یي چې څوک د دیندارو خلکو قدر نه کوي ته جومات کې یو سړی امام کوي دا دومره شرطونه بې لګوري ته به وایي چې بس څه شي کې برتیکې به دی نشتي او تنخواه خفه کو به نه وي 5000 روپۍ نو که دی 5000 کیم بیا دی مولوی صاحب چېرته څه ډېر وخوړی یا ډېر واغوست بیا هم نه معاف کوي هغې کیم نه پرېږده غریبې د مرۍ نه نیولی اوس دا زموږ په دې ملک کې ګوره خلک وایي پلانې شی ګران شو پلانې ګران شو پلانې ګران شو تبایي ده او دا ده او تنخواګانې ډېرې کړي او دا ډېرې کړي خو یو کس دا نه دی چې د امامانو تنخواګانې ډېرې کړي یا د مؤذنینو څه حال دی نه مړه دا کوه سره بیا ګورو جو خپل خپل کار وکړو خپل خېټه وساتو نو رب العالمین خو بې غیرتي ذات دی چې څوک دغه د ملګرو بې عزتي کوي او د هغوی قدر نه کوي الله دغه سړی هم بې عزته کوي دې حدیث کې دا مسله ثابته شوه چې قیامت ته به نږدې داسې قسم حالات جوړ شي.